سرپرست کابینه ټول ګډونه بولی؟ نه، نه د ټول ګډونه. اوسنی حکومت طبعا د اسلامي امارت حکومت د طالبانو حکومت دی. اوسنی حاکمان د قدرت انحصار په لټه کې وي. انحصار د قدرت په خپل حال دی، معنی چې قدرت یوازې د طالب مشرانو په لاس، حکومندانو په لاس کې دی، خو نو انحصار د قدرت دی، دې ته بل شی نه شي ویلی. د نجونو پر مخ ښوونځي تړلي دي په ځینې ولایتونو کې. یو هیواد چې په هغه کې د ښځو تعلیم ونه اوسي، په هغې کې د ښځو کار محدودیت اوسي، هغه په دغه پیړۍ کې نورمال هیواد نه دی. اوسنی حکومت ملي مشروعیت لري؟ ملي مشروعیت نه لري متاسفانه. زلمای خلیلزاد څه ډول څېره سبوتاج شو؟ د خلیلزاد په ضد باندې په میلیونونو ډالر مصرف شو په واشنګټن کې، په لابیګرۍ کې. آماج، فردا شب ساعت 7.